बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, सलामुन अमल करो। द पाकिस्तान कौमी असम्बली की वज़ीर आज़म इमरान खान खिलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश शवे दे रज़दवा की पागी माने वोटिंग के दो वाले दे कच तहरीक अदम एतमाद कामयाब शीन सबक की गई क नाकाम शीन सबक की गई खर सबूर हुकूमतों ने बदलीगी और कन बदलीगी नो दी मानी उसको खबर कह वर सरा दा खबरा चिदा हालात दा से वोली जूड़ शो चे इमरान खान बिल्कुल चार चापेरा ना रागेर शो इतिहादियान जिकम दी इतिहादी पाटाई अगई वोली इमरान खान पर खुदो पंजाब के इमरान खान नकम गलताई शिवी दी मरकज के दिखे में गलताई शिवी दी और दखपल पाटाई दा खलक वोली जिकम देना बल तरफ तलाड़ लो नो गोरी खबर दा सीधा चे प मरकज़ के द इमरान खान जिकम गलताई शिवी दी द्वदरे गट गलताई ना गदा दी चे इमरान खान सरकम इतिहादी पाटाई वे नायक मुस्लिम लीग का पो उन मुस्लिम लीग का खोर सरबिया पखपल जाय माने पाटी शो खो एम क्यू एम तेलाड़ और बलोचिस्तान का पाटाई चिक में वे नगई ते लड़े दई दे वाले लड़ल नो नंबर एक खबरदार अदा अगई मुताबिक चे एम क्यू एम सवई और बलोचिस्तान का पाटाई अगई दवई गुरई चे मंगा खो वजीर आजम साहब सरा इतिहाद चिकम खड़ा उन मंगा आ गठेम स शराई तू न आमंग रे इतिहाद दपारा वजीर आजम साहब था पेश खड़ो आ शराइ दऊ छे बलोचिस्तान पाठाई हुई जमुख हुई बलोचिस्तान के बमंग लदा कार के दा कार के अनो अच्छे मंगा बलोचिस्तान की सब वजीर आजम साहब तबेल उन बागे के दमंगा अगर कार न रे खड़े द कशन एम क्यू हुई जमुंगा पकड़ा चाहे कि कम प्रोजेक्ट सो वजीर आजम न डिमांड खड़ा उन आगे क्यों से कार न रे खड़े नहीं यो अगई बदी खफरी वजीर आजम साहब जमंगा कम करू न गुख्तल नंगे अगर कारू ने नहीं खड़ी जमंग पलाकों की जमंग पहलकों की द्वेम जम दे तरदी पूरी चे अगई बी वजीर आजम साहब मंगा दस इग्नोर करू चे डीर पीरी तदा से शिविर जमुंग मुलाकात को गुख्तलो खोरे वजीर आजम साहब तरफ नबा मुलाकात तो भर मुंग वक्त कदरे नशरा कोले नो दयानो द नाराज़गी खबर अदा द खपर पाटाई द नाराज़गी खबर चिख मदा नागा दास दा छे आगे की द पंजाब दा डेर घट रोल ले छे वजीर आजम कलम दा बुजदार वजीर अला खो नो पा आग ठेम की पी टी आई की दन नडीर जियात खलक द पर नॉमिनेशन मान दे अपॉइंटमेंट मान दे खफो अव चे कला दा दे उको न खैर दे इस खबर न दा हो यौकाल पूरे दोकाल पूरे जिता कल उकतल चिर बुजदार परफॉर्मेंस खन दे चिट फ्लेक्सीबिलिटी शो का बुजदार लरे का नो द जहांगीर तरीन और द अलीम खान ग्रुप पर जोड़ेगी द जहांगीर तरीन और द अलीम खान उन तक खलक द वजीर आजम ना सिर्फ और सिर्फ पदी मान दे खपाओ लगा घाटा खबर अदा हुआ चिता बुजदार बोली वजीर अला खड़े दे और बुजदार द वजारत आला रोस्ट ना लरे का नो कचरे वजीर आजम से दई दे खड़ो ब्या او د دې جنگیر ترین دا گروپ چې مضبوط گروپ ته د دین یو سړی وزیر اعلی کړو نو دې پټای کې برادر نه گروپونه نه جوړیدل پی ٹی آی بنه خرابې ده نو مونږ دا خپل اراکین خدا غنه په دې باندې ډیر زیات خفه دي د پنجاب کې چې عدن نګما غلطی دي نه غدا دي نو داسې شوا د دین د ټولو نه د دې دواړو نه غټ غلطی چې هغه نن وزیر اعظم سے پری مسلو کې پریشانو کې راګر کړی دی هغه دارې چې په تیر درې سلور کال کې وزیر اعظم سے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف سره یو ملاقات کدرې نه کړې بلاول سره یو ملاقات نه کړې ګورې دي کې وزارت تاسو ته یو ملاقات ذکر وکم چې اسپیکر اسد کیسر یو پیری تا د اپوزیشن او د وزیر اعظم یو ملاقات ارینج کو اول خو وزیر اعظم وی چې بالکل شہباز شریف سره او دای سره نه کې نمزه غلو سره کې نم نو چې تیر درې سلور کال نه دې ریپیټډلی دی اپوزیشن دا بیا بیا غلو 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 نو خو دا به جوړې دي لګي بتا ته یو موټه کې دل کنه نو ای بلدار چې وزیر اعظم سے مولانا فضل الرحمن سره خو ډایریکټ او صدا څه مسله نه وا ستا غټو پاټو سره مسله دا خو یو وړه پارټي دا نغی سره ولې دا غنه نو په اره جلسه کې چې کم دینه مولانا تا ډیزل ډیزل وی وای نو هغه هم چې کم دینه ځان ته دا غو نو د وزیر اعظم سے بغټ غلطی د در خپل خوله د چې د خپل ار وخت اپوزیشن وسی اغه شان اړمو د وزیر اعظم سره چرته خای جی وزیر اعظم نے پیو جلسہ کی ادری گیا وغیرہ بلاول پیخی کی اسپیکر چې راکم اجلاس د دی جوړ کو هغه ورچوال میټینګ اور کرونی هغه دور کی نو وزیر اعظم راغه او لیپ ټاپ تکې نه سو خپل تقریر وکړو چې کله اپوزیشن لیډر شہباز شریف خپل تقریر شروع کو او هغه ویز وزیر اعظم ته دا خبره کوم چې داسې داسې نو اسپیکر سے بردوی چې سوری زتا سو تدا واما چې وزیر اعظم سے خپل تقریر وکړو خو هغه خپل سو ضروری کار او یا سم میټینګ وو نه داغه د وژن هغه اوس اجلاس نه تلې نه هغه اویلیبل نه دی نو هغه ټیم شہباز شریف چې کوم دنه هغه بیا په بزوم وی چې کوم دنه لاړ شم او خپل لیپ ټاپ بند کړو د کښن نیمګړی هغه میټینګ هغه ورچوال میټینګ چې ونای پرې خود نو ګورې چې وزیر اعظم صاحب د طرف نه اپوزیشن لا دومره لکاغه سپیس نو ور کول هغه بالکل هغه اردو کې چې وای کړه دیوار سے لگانا هغه شانکارو نو داری اپوزیشن سره داسې دغه یا گورئی چھ خاکان عباسی صاد رفیق رانا ثناء اللہ کو تقریر مسلم لیگ خلق نیب وردن نکڑل نو ابیا سوا
بچای کال تیر کو بچای کال نه کم او سیوا تیر کړل بیا را پری خودل نو دای وردن نه پس شو نه چې په دای باندې کچری سو او دای به وردن شو نه دای بیا پری خودل ولی او د دین او سیوا چې کم دنه اخیری او د ټول نه کټ غلطی غدا نه چې د پیټی د حکومت ډیلیوري لکه مطلب دار چې الیکشن نه مخکي وزیر اعظم سویلی او چې زبدا کوم دا کوم هغه کر هغه 1 کروڑ نوکرای وی 2 کروڑ او هغه 500 لکه کورونه او نور نور سو نه دا ارس چې کم هغه ویلی وو هغه نو هغه کی لکه د شمار د ګوتو د شمار به یو سو غرونه کړي نه کړي به نور نه دي کړي نو چې پرفارمنس هم نشته ډیلیوري هم نشته نه دا ډیره بجینا نن عمران خان چې کوم دی نه دا چار چا پیره نه پاغه مسایلو کې راګیر دی خو اوس ګوري ور پسی چې کوم بل خبره ده نه چې او اوس راګیر دی دروازې پس اوټینګ کې دوه والے دی مخامخ د ښکاری چې اپوزیشن په نمبر گیم کې سیوا دی او عمران خان تر والے دی اوس خو چې کله دا لړ شي عمران خان لړ شي بیا بس کیږي نو چې اوس اپوزیشن کوم هغه میدان جوړ کړی دی نه هغه داسې دی چې شابس شریف په مرکز کې وزیر اعظم شي او سپیکر او ډیپټی سپیکر خلاف هم تحریک عدم اعتماد پیش کیږي هغه بم لرکو خپل سپیکر او ډیپټی سپیکر برابرولو نو دا دغه نه پس په شابه شریف بیا خپل کابینه جوړه کی وزیران بزان سره والی چې کوم ور سره اتحادیان دي لري ټولو پاټو نه بخري ظاهر خبره ده پنجاب کې بس کیږي نه پنجاب کې اوس د عمران خان په تلو تلو کې یو بل غټه غلطي دا وکړه چې پرویز الهی لای د مسلم لیگ کاپ د ځان ساتلو لپاره ځان سره د ساتلو لپاره پرویز الهی ته وزیر اعلی هغه پوسټ ورکړ اوس چې هغه ته وزیر اعلی پوسټ ورکړ نه علیم خان چې کوم دین هغه وایي چې زمونږ کار سره چې مونږ پرویز الهی له الته په پنجاب کې اعتماد وټ ورکو دا مونږ چې 15 کالو نه کوم تبدیلی راوستو کوشش کوو تبدیلی بوس په لکه پرویز الهی راولي نه که پرویز الهی تبدیلی راولي نه بیا ریپیټ یې ته ضرورت وو نه دا خبره ده که خبره په ځای باندې خبر ځای باندې ټیک ته د کشن جنگیرترین ګروپ چې دین هغه مخامخ پورا لیلان نه کړو مخامخ د سرکاري چې هغه بر پرویز الهی سپورټونه کی کچری دی ور سپورټ نه کین نو ال تک پرویز الهی سره وزیر اعلی شي جوړی دی او اپوزیشن د خپل طرف نه چې کوم دین هغه وی حمزه شاباس به وزیر اعلی کو سند کې چې کوم وزیر اعلی کوم ګورنمنت ته خو خپل ځای باندې خو هم کیم سره چې کوم معاهده شوی د نادار چې د سند حکومت کې باغی تا سو وزارتونه ور کی او کابینه کې به شامل کی دین علاوه د کراچای او د حیدرآباد چې کوم ډیسټریکټ ګورنمنت یا هغه سیټي ګورنمنت نه باغی کې با په سلام مشوره باندې هم کیم سره ایڈمنسٹریٹرز لگئی او کسان ب لگئی افسران ب لگئی دا ایم کی ایم سره الته کی داسی خبره شوې ده پختونخوا بلوچستان پاتې شو نه پختونخوا کې د پی ټی آی ډیر زیات سیټونه دي نه الته کې اگر چې اپوزیشن وای چې موږ به داوم لرکو خبر کسان برابرلو خو مخامخ داسې ښکاری چې دا بل کې لګ ډیره ګران ای چې د دلته کې د محمود خان د حکومت ختم کی او پاتې بلوچستان شو نه بلوچستان کې خو سوم کوم حکومت نه پی ټی آی حکومت خو نه لري هغه راغه بلوچستان هم مهمه پارٹی او دا غي بلوچستان د خپل پاټو دي نه به خپل ځای باندې هغه اوس اپوزیشن سره رال نه به خپل ځای باندې نو دا خو غټوله دا سې سيناريو جوړيږي اوس چې دا ټوله کم ګیم وشو کم لو به وشو چې تیری قدم اعتماد پېښ کیږي د اپوزیشن د طرف نه سو شو د حکومت د طرف نه سو شو او دا تر دې خطه پورې دا خبره ده چې سو شو نه د دې دا آی خو شو که بد شو نو اورال کړه ټول مونږه جایزه خو چې سو شو نه دا یو میاش تقریبا په ملک کې پولیټیکل انسټیبلیټی بالکل عروج باندې پاتې شو او چې کله داسې پولیټیکل انسټیبلیټی راشي نه غي سره معاشي تور سره ملک خرابيږي او معاشي تور سره هغه د میاش تا کني مر راشي سور ستیر شو حوالات برابر نه دي نه غي د دې په معاشي تور سره پاکستان ته ظاهر خبره ده نقصان کیږي نه یو خدا خبره ده چې معاشي تور سره نقصان کیږي بلدار چې دا کم سیاسي تور سره دا کم جلسي او سو شو وسنګ د دواړو طرفونو خله استعمال شو دا په سوشل میډیا باندې چې د دواړو طرفونو هغه کارکونان یو بل پسې سوي یو سنوي نو دا خو یو خو پولیټیکل کلچر هغه انډیکیټر نه دی ساين نه دی دا خو داسې غونډه کې مخامخ کاری چې مونږ لکه هغه ګوماو پیراو کور پیراو کر بیا یو بریتا د 1990 هغه سیاست چې کومو چې نیگیټیو پالیټکس او هغه طرف ته بیا یو بریتا ورسېدو نو مونږ لکه جمهوریت اور سره د خطر په خې طرف ته لګاړو سفرونه کو تحریک عدم اعتماد اپوزیشن سره بالکل یو آئینی او قانوني لاره ده چې باقي باندې وزیر اعظم لري کی خو پرسنل اپینین زمادارې چې اسې هم څلورو کالو ته خبره نږدې ده چې پاتې کم کال نیمو نو دا هم عمران خان برابر کړو او ربینځ کال برابر کړو نو دا به خبره وا یو د دې وجنه چې وزیر اعظم لا تر اوسه پورې وخت نه دی برابر کړی نه دغه کار به شوی او بل د دې وجنه چې د عمران خان پرفارمنس ښه دی او که بد دی بس هر څنګه چې دی چې 15 کاله برابر شو نو مکمل به سرګن شو خلکو ته به پته لګېدلې وه مینډیټ ورته 15 کالو برابر شوی دی نه که دا برابر شو نو دا به ډېره ښه خبره وه او اخیری خبره دا ده چې اوس که چېرې دا تحریک عدم اعتماد کامیاب شي او دا چې ما څنګه وویل داسې حکومتونه جوړ شي نو آیا دوی به د حکومتونه خپل
چې مقرره کم بیا دی 2023 الیکشن پورې، تر هغې پورې به دا رسېږي او کنه فریش الیکشن ته ځي. نو دا په دوی باندې ډیپینډ کوي، بری اپوزیشن پارټو باندې اوسو چې دوی کله عمران خان لري کې حکومتونه خو به جوړوي، ډایرکټ خو فریش الیکشن نه کېږي، خو چې کله حکومتونه جوړ کی نو بیا په دوی باندې دا ډیپینډ کوي چې دوی وزیر اعظم چې څوک کینه بیا صدر ته ویل شي چې اسمبلی تحلیل کا، او چې اسمبلی تحلیل کې پس فریش الیکشن ته بلاړ شي. نو یو خدای لاره دا بلدار چې کچری دی دا وخت برابرای نه دی، پکې بیا دام کولای شي چې صدر عارف حلوی چې دینه د هغه خلاف د مؤاخذی تحریک امپیچمنت ورته چې وای هغه مر د مؤاخذی تحریک راوستي شي او هغه مر کولای شي. نو نور روان وخت کې سکیږي او د پاکستان لپاره خکیږي کبد کیږي، نو هغه ورستو کته شي چې اوس کم تر اوسه پورې کوم سیچویشن دی هغه داسې دی. ډیره مننه.